دا د بلقیس ایدی مرکز په نوم د امن کور دی، چیرته چې بې کوره میرمنې ژوند کوي. د پېښور اوسیدونکي شپېته کلنه زرتاج لس کاله وړاندې له خپلې لور لخوا دلته د اوسېدو دپاره راوړل شوې ده. د دې مرکز مسؤلین وایي چې په دې لسو کلونو کې یې لور یو ځل هم د خپلې مور د لیدو ته نه ده راغلې، خو زرتاج خپله لور نه ملامتوي او د مورنۍ مینې له مخې وایي چې لور یې وریادېږي. بس داسې کار چې بس زما لور نه وه، کور یې نو هېڅم نو، لکه یو ډبل بیټ یې وکړه نو بس هغې داخل. په دې مرکز کې میش ډېرې مېرمنې یا د کورنۍ تاوتریخوالي له کبله دلته راغلي دي او یا هم سرپرست نه لري. ځینې هم د زور زیاتیو نه خوندیتوب لپاره دلته راغلي دي. د امن د کور اوسیدونکي له خپل ژوند نه راضي ښکاري. دلته خو ډېر زیات خوشحاله یم، ښځې عزت وخت دی او د کراچۍ را طرف یم، ډېر زیات عزت خیال مې دی او خدای دې ټولو له روغه سټه ورکړي. ځینګې ترنځستي بچي ورته خدای کامه کړي، د دې د لاسه ماته هېڅ تکلیف نشته. نه والله لا راغلی نه دی، خو چې د زه به دا تپوس پرې کوم نو به زه خوشحاله یم. والله څه ماته میلاویږي، شکر دی دی تنګیم نشته. په دوی کې یوه هم سلما ده چې په سترګو ړنده ده او ځان یې په سور څادر پوښلي. دا وایي چې یتیمه ده او خپل خپلوان نه لري. انا زاره کیمه ما کیمه می موره می بلاره نشته. پېښور کې د امن د کور مشر شیرګل صافي وایي چې هغه ته ډېر زړه بوږنوونکې صحنه وي کله چې یو اولاد خپله مور یا د کورنۍ کوم بل غړی دلته راوړي او یوازې یې پرېږدي. بچی نشي ساتلی، بسرای ولې دلته جمع کیږي؟ اکثر چېرته لارو کوڅو کې وغورځئ، بیا د هغوی اډرس هم موږ ته میلاوي شي، موږ د هغوی کور سره رابطه هم وکړو، خو بس هغوی واپس نه قبلوي. نو بیا زیاتره او اکثر په کور کې مسلې وشي، جنگ جګړې وشي، هغه زنانه دوه درې څلور ورځې تېرېږي، نو هغه واپس خپل کور ته لاړې شي، روغ وژاړې وشي. خو چې دا کم داسې خلک دي، د دوی اکثرو ځایونه معلوم دي، ورسای شته دي، خو څوک ورپسې نه راځي او دوی اوسه پورې انتظار کوي د هغوی. په دې مرکز کې د مېرمنو دپاره هر ډول اسانتیاوې شته. شیرګل صافي وایي چې دلته به پخوا د دې مېرمنو شمېر زیات و چې ډېرې یې افغانې مېرمنې وې، خو اوس دلته لس مېرمنې ژوند کوي. مسکا صافی، د امریکا غږ، پېښور.